میاش در ربیع الاول ختل دا ډیر مبارک میاش دا زکات دی میاش کې ډیر غټ غټ کارونه او د برکت کارونه شوی دي. دا ټولو نه لوی برکت چې دی میاش کې الله دنیا ته را لېږلی دی هغه د دواړو جهانو مبارک سردار دی. د هغې ولادت مبارک په دې میاش کې شوی دی او بیا د هغې هجرت هم په دې میاش کې شروع شوی دی، بلکې دې میاش کې مدینې شریفې ته رسېدلی دی او وفات هم په دې میاش کې شوی دی. نو دا ډېره برکتي او نور هم غټ غټ کارونه په دې میاش کې شوی دی. نو د دې میاشتې تعلق چونکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د سیرت سره دی، نو ما په مختلفو جمعو کې د هغې د سیرت بیانونه کړي دي، خو د میاشتې په مناسبت به بعضې غټ غټ خبرې درته وکړم. زما وروڼو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کم نسب کې الله پیدا کړی دی د دې نه بهتر نسب بل نشته دی. لوی قیمتي نسب دی. نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ د ابراہیم علیہ السلام په اولاد کې بنو کنانه غوره کړل، منتخب کړل. په بنو کنانو کې بیا قریش منتخب کړل، په قریشو کې بنو هاشم منتخب کړل. قریش خو ډېر لوی قوم دی، او په بنو هاشمو کې بیا زه منتخب کړم. حدیث پاک کې راځي وی زما نسب په ټولو نسبونو کې اعلی نسب دی، زما په شانت ښکلې نسب دا چرته نه دی تیر شوی. د آدم علیه السلام نه زما پورې دا نسب په ټولو نسبونو کې بهترین دی. او یو حدیث پاک کې داسې مرازی چې نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې زما په نسب کې زما پلار مور د پلار پلار د پلار مور د مور پلار د مور مور زور پسې برتر د آدم علیه السلام پورې زما په نسب کې څوک زناکار سړی یا زناکار ښځه نه راتېره شوي. خدای پاک اسم پیغمبران محفوظ ساتلی دي. د پیغمبر بیبیانې خدای پاک د بدعملۍ نه ساتلی دي. د بعضې پیغمبر بیبیانې د پیغمبرانو دشمنان هم تیرې شوي دي، لکه د لوط علیه السلام ښځه، لیکن د بدعملۍ نه خدای ساتلی دي. نو د نبی علیه السلام نسب بهترین نسب دی. زه به هغه لرې نسب پرېږدم او نږدې له به راشم. نږدې نسب د حضور پاک بنو هاشم دی. دا په قریشو کې یو قبیله ده، بنو هاشم. بنو امیه ده بله قبیله ده، داسې نورې قبیلې هم شته. بنو هاشم د هاشم اولاد. هاشم څوک دی؟ د نبی علیه السلام د نیکه پلارو، د هغې د والد صاحب محترم نوم عبدالله، د عبدالله د پلار نوم عبدالمطلب، او د هغه د پلار نوم هاشم. هاشم اصل کې د خپل نوم عمر و. عمر دا هاشم ورته ولې وایي؟ دی ډېر زیات سخی و او ډېر قابل او بهادر انسان و. نو یو ځل په عربو کې قات راغی، خوراک کم شو، نو د سری دوه تاربه کې وی د ماتې ډوډۍ کاسې ډکې ډکې جوړې کړې، دا وړې کاسې نه غټې غټې پینې به وته وي. اوس خو زمونږ په وطن کې داسې کاسې چې له دوه کسه پکې ډوډۍ خوړی شي یا درې کسه به پکې ډوډۍ خوري، ابا غټې غټې پینې وي او کاسې به وي، په هغې به لس لس کسان، شل شل کسان، بلکې داسې کاسې به وي چې سلو سلو کسو به هم پې ډوډۍ خوړی شي. د حضرت سلیمان علیه السلام په واقع کې الله فرمایي کنه چې پیریانو به هغه له کار کوم، نو هغه له بې سیزونه جوړول، نو هغې کې راځي یعملون له ما یشاء من محاریب و تماثیل و جفان کالجواب و قدور الراسیات. د سلیمان علیه السلام د پاره به پیریانو څه جوړول؟ یعملون له ما یشاء، چې د به څه خواخوا کار به پې کوم، من محاریب غټ غټ بلډنګونه به پې جوړول، قلاګانې و تماثیل او ډانچې به پې جوړول. هغه زمانه کې دا تصویرونه جوړول جایز و، تا
تماثیل لکه اوسم باز خلق پکورونو کې دا دانچه مانچه ساتی را دول نپارا و سحرام دی گناه دا اغا زمانه که جایزو او وجفان کل جواب او داس کاسی بی ولی جوروری لکه دا حوز عمره دا حوزون عمره غطی غطی کاسی چه پا یو وقت پی پسلگونو خلق کینی او دوڑه خوری او کتوی دا دمره کاسا چه دا دوڑه ندکینو دا با دا دی خوراک با پسه که پخیگی نور پسه اللہ فرمایی وجفان کل جواب و قدور الراسیات غٹ غٹ دی گنا بو چه دا زین بچا خوزول نشو راسیات پزے پرات بازی دیگی دا زین خلق و خوزین و علوری کی بی بینزی او بازی دیگ دی چه دا زین دا خوزی دو نی لکه دا گانه کلیشو مثلا دا چه دا خوروان دکی و دوڑے پکی ما چه سمرا کسن بفی مرنگی یا اترش وچه دا گل پکی را لی یا زمون پا دی وطن کم چه دا روجی پخیشی نو دی بطیارانو سر یا غط تالی نو پا غی که اغا پینا وطا وی نو پا غی که اغا دا دیگ اغا غوخی و روجی رو گردی نو بیاتی غوره دا کن نو دا سی غط غط کاسی باوی خلکو کرا سخیان خلکو زمون دا وطن پشان شم پرا خلک نو اوس خوچی ملمسو کوی نی نو زرگون دی نری تخیو که و مخ پت که و پا دروازه وردن نشی او چه میلما و تورود و بی معشوم تو این ورشا و توایه چه کور نشتا ده نو معشوم وی بابا میوی چه اغا کور نشتا ده آیا خویلا نشه اگر چه نن سوا ده موبیل نزوک پتی دیم نشه داسی سر غلالی شیره ہوتی ده نو اغا سخیان خلکو نو هاشم دیر جاس سخیو نو چه قات راغی پارو که نو ده غطی پینه دیوله کلی و خانه لال کلی او ده اغی وخ پخی کلی او پا آغا غٹو کاسو که واچو لو دوڑے پکی چوری کلا او خلکو تیویرا شیدہ دوڑے خورے نو حاشم آغا چاہتا ہوئی چی سوک دوڑے چوری کئی دا زمون چوری نا گوارے دا خلکو چی پی دا خور و لور داک نزان خلاص کرنے دی او گولا پکی واچی او دوڑے چوری چوری کی او ایزا باز دا دا خور لورق دی زمکا کی ولاق نور کی او نا پا کور کی ورکی او پا چوری دا چوری نا دیتم چوری زکوی چی دا والا شوی دا نو دوڑای والا والا کلا هاشم یوشی رکوٹی کون که او ماتون کی تاوی نو خپل نومی عمرو نو دا هاشم پا نوم بانده مشور نو خلق تی خوش آلو سخی خلق از سخی و قریب من اللہ و قریب من الناس نبی علیہ السلام فرمایی چه کم سلی سخی وی وی دی خدای تم نیز دیده و خلقو تم نیز دیده خلقو تا پا دین از دیده چه سوکتی نفرت نکی ار سڑی و تا خوش آلی مجلس تا دوڑے چوری کلا او پا خلقوی خوڑا دوم را سخی سالیو دا در سخان دازا وارے چه پا مزدلفہ که آجان و خدمت دا دی پا غالا نو پا مزدلفہ که چه سمرا آجان و پا مزدلفہ که نو دا با دی طولو لا او خانا لالو لو دوڑے بے ورکولا او دشپے او عرفات تا چه بسو کلانل نو پا عرفات کی بیزان لدی گونا باندی کریو نو خلقو لبے دونے ورکولا او پا مینا کی چی با حاجان کل دی رو ناغی لبے دونے ورکولا او دا بار نا چی با سوک مسافر رالل ناغی لبے دونے ورکولا دا سی جی بسالیو او دیر خشتخ کل انسانو او نوجوانو تاسو اندازه دا دی نو لگوے چی دا حرقل درون بادشاو اگتا چی کل پتاو لگی دا چی مکا کیا ولک تیو دیر زیادو خیال دی او دیر قابل او دیر سخی او بہادر انسان دی نو اگت دا پس استاز رو لے گا وی تخو دیر قابل سر استا پوی او قابلیت ما ترو رسید دی دوم را قابلو چی پاگا زمانه کی بخل کو قافلی لٹکو لے زیبا زیبا ڈاکوانو او جرتی قاتلان باو او قافلہ با پا امن نشو رسیدی چی قافلہ بتلا نو دی ڈاکوان و پی املا و کلاخو با پیادا سفرے میں او گرونا باو نو تولا قافلہ بے لوٹ کلپا لکو نو سامان بے دا قافلے نا یاونا نو دا سفارتی نظام جوڑ کا لنبی دا سفارت نظام دا سفیران چی وطوئی دا دی حاشم جوڑ کا کم عمرے کی گواری عمری دمرا کم دی دا در تاویم دی چی مر دی غریب دا پینزیش تو کالو پا عمر کے مر دی اندازو لگویں چی داگی وقت بے سونا عمرو یا دا ولس و یا دا تلس و یا دا شلو لگ بگ عمر بیو نو سفارتی نظام جوڑ کا یا دا
چې زمونږ نورو علاقو سره یو رابطی سفیران باقاعده مقرر کړل، ستا به د روم د بادشاه سره رابطی، که هغوی سره زمونږ سه جنجال جوړیږي نو ته به هغه جنجال ختمې، ستا به د فارس د بادشاه سره رابطی، او بل سفیر مقرر که ستا به د حفشې د بادشاه سره رابطی، دا سفارتی نظام یې جوړ کړو، او بل کسان مقرر کړل، خپل حدودات معین کړل، او ټولو بادشاهانو سره وفدونه ولېږل، او چا سره په خپله ملاقاتونه وکړل چې د هر چا د علاقې به خپل هدي، که دغې حد کې قافله لوټ شه نو دغې علاقې خلک به ذمواري، د فلانکې علاقې پورې زموږ د مکې د خلکو حد دی، که دې علاقه کې قافله چا لوټ کړه نو موږ به ذمواري، د هغې نه اخوا فلانکې علاقې دا د مدینې سره شوه مثلا، فلانکې د فلانکې ملک سره شوه، هر یو قوم او هر یو کلی د خپل علاقه ساتي سوکې دی کوي، او که قافله چا لوټ کړه نو ذموار به هغه خلک وي، نو قافلې محفوظ شوې، هر چا به د خپل علاقې حفاظت کو، او جاسوسان به خورون، او ډاکوانه مو یارېدل چې که مونږ قافله لوټ کړو نو چې کم ځای لوټ کړی دی نو د هغې ټولو خلکو دشمني به په سره لو، نو دا خو نه شو اغېستې، نو دا د سفارت نظام او د قافلو د حفاظت نظام او دا سخاګانې او دو خیارتوب چې د روم بادشاه ته ورسېد هرقل ته، نو هغه د هغه ځای نه یو استازې وله راولېږم، وایي ستا بادري ما ته راورسېدله، ستا هوخیارتوب هم ماته رسېدلی دی، او ستا قابلیت هم ماته ورسېد، او ستا د سخان هم زه خبر شوم، او ته د میلمنو د حاجانو خدمت هم ډېر کوې، او خلک دې ټول ښه وایي، نو زه تا ته دا پیشکش در کوم چې زما یو لور ده او ډېره زیاته خوبصورته د شهزادګۍ اقه لور در ته په نکاح کوم، دا پیغام زما قبول کړه. داسې به څوک وکړي؟ د روم بادشاه هغه زمانه کې داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاهي یا د چین بادشاهي، سوپر طاقت چې ورته ته وایې داسې یو طاقت و، نو د سوپر طاقت بادشاه ورته خپل د لور د نکاح پیغام رالېږي. حضرت هاشم هغه هغه پیغام رد کړ، وی نه زه د عربو نه بار خزانه کوم، ځکه عرب خو یو قوم و او د عربو یو خپل ځان له خصوصیت و، نو زما بچي به بیا عجم بشی، عجمیان بشی، نو زب خدا پا عربو بکوم چې زما رست و نصبم دا عربو اعلا نصب پاتی شی، او خپل قوم که بکوم چې زما رست و لاند خپل قومی بچی پاتی شی، او دا بار نصب زما پا اولاد که خلط نشی. چه پلا ربط نو پا دی تندی که به دا نبی علیه السلام مبارک دا پیغمبره اگه چمک و دمکو، تر دی حد پوری چه دا پخوانو کتابونو چه کم اغا زمانه که پوی خلق و علمان و کاهنان، نو آغی برادر تندید نخینا دا معلومونا چه دی سری که اغا نشانی و کمالات تی چه دا آخر زمانه پیغمبر بخوده دا پا اولاد که پیدا که، دا نخی نخانه تردی حد پوره چه سیرت ابن حشام هم لکلی دی او نور علماء هم لکلی دی چې د بنی اسرائیل او لوی لوی عالمانو له به دې په مخه ورغې، نو هغوی به د ده تندی ښکل او لاسونه به یې ښکلول، او بعضې کاهنانو نجومیانو به ورته سجده کوله، وی دا ډېر مبارک انسان دی، د ده تندی نه چمک ځي، د نبوت چمک تی ځي، نو هغه آخر زمانې پیغمبر به له ده اولاد کې پیدا کیږي، نو بنی اسرائیلو به سجدې ورته کوله او لاسونه تندی به ول ښکلول. نو دې ګرځېده په دې سفرونو، یو ځل د تجارت په سفر باندې ووت شام ته، ته او داسې نظام یې جوړ که، قرآن شریف کې من لا صفت کوي، داسې نظام یې جوړ که چې په اوړي کې به یمن ته، ته په جمی کې، جمی کې به یمن ته، ته یمن علاقه ګرمه وه، او په اوړي کې به دې شام ته، ته هغه علاقه یخه وه، او بالکل ما خو تاسو ته وی چې امن و امان راغلی و، د علاقې حدودات مقرر کړي و، او خلکو خپل خپل علاقه په خپل حفاظت کې اغېستې وه. نو قرآن شریف کې الله د هغې صفت کوي، لی ایلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف، چې تاسو باندې خدای داسې پرزونه در کړې ده چې د اوړي سفر یې درته آسان کړی دی. دا د نبی علیه السلام زمانه کې کافرانو ته، دا د هاشم د برکت،
او د جمی سفر هم در تار آسان کړی دی، او د یار هم دل ختمه کړی دا، امن یې در کړی دی او ډوډۍ هم در کړی دا. نو چې دومره احسان الله وکړو د دغې بیت الله د رب عبادتو کې بندگی وکړي، د یو رب شرک وسره مه کوي. نو دی یو سفر کې لار د شام په سفر، نو چې په شام په سفر لار او واپس راته مدینه منوره په علاقه را تیر شو، نو د مدینې دی خو به قافلې وي، یو یو ځای به یې دمک وله، څو څو ورځې بلکې میاشت به یو یو ځای کې تیروله. نو مدینې منورې بازار کې ګرځېده، نو په یو جینۍ نظر ولګېد. اجینۍ ډېره زیاته خوبصورته او خشته وه، ښکلې وه. نو ده دې ورته ودرېد، نو هغه جینۍ په بازار کې سودا کوله. نو دی ورنږدې شو، غوږ یې وله کېښود، د هغه جینۍ خبرې واورېدې. نو چې خبرې واورېدې، نو د انسان پته لګي د خبرو نه چې دا قم عقل دی او که د هوښیار دی. نو دی خو په خپله هوښیار انسان و، نو د هغې جینۍ د خبرو نه اندازه واغېشته چې دا خو ډېره قابله ده او هوښیاره ده او په تجارت هم پوهېږي، او دا جینۍ خو ډېره خوبصورته ده. نو فورا خپلو ملګرو کې د قافلې وی د دې جینۍ نوم معلوم کې او کور یې معلوم کې، او اندازه ولګوې که دا جینۍ چاله په نکاح نه ورکړې نو دې سره زه نکاح کول غواړم. لته یې پرېوته، حالانکه په مکه کې په شلګونو خلکو دا پیغامات و چې د مونږ تاله لور په نکاح درکو، ځکه په نوجوانۍ کې چې دومره هوښیارتوب او عقل خدای چاله ورکي، نو خلک بیا او مالدارمی د دنیا او خان او ګډه چیلی، نو خلک هم داسې انسان له خپله لور ورکوي. او چې خشتمی نو ښکلې و، خیار و، قابل و، مالدار و، او څه ورته ویلې کېږي سخي و. نو د مکې خلکو پیغامات ورکول، خو د وینه صبر وکې زه به وروسته واده کوم. هغه جینۍ خوښه شوه، د هغې نوم سلما و او د پلار نوم یې عمر و، سلما بنت عمر. او په مدینه کې یو مضبوط خاندان و، بنو نجار ورته وایي. دا د هغې خاندان سره تعلق یې لري، د عربو یو قیمتي خاندان. نو ده چې پیغام ولېږه، نو هغې چاله په نکاح نه ورکړې، نو هغې سره یې واده وکړ. او چې څنګه یې واده وکړ، د واده یو څو میاشتې تیرې شوې، نو دا هاشم غریب هم هلته وفات شو، مړ شو غریب، د پنځشتو کالو په عمر کې مړ شو. او یو بچی پیدا شوی و، دا هغه بچی چې څنګه د ده د هغه ښځې سلما نه بچی پیدا شو، نو په سر کې سپین ویښتو. نو نوم یې دغه وله، نو خلکو ورته شیبه نوم کېښود، او دم وله شیبه نوم خوښ کړ. شیبه هغه چاته وایي چې ویښتې سپینې، په سر کې سپین ویښتو پیدا شي، نو شیبه نوم یې والا کېښود. د خپل نوم سو عمر. او ډوډۍ چوره کوله، نو هاشم ډوډۍ چوره کوونکي ته وایي، په هغه نوم مشهور شو په دې لقب. او دا چې کوم بچی یې پیدا شو، نو هغه له شیبه نوم کېښود. چې شیبه نوم یې والا کېښود، نو دې غریب مړ شو، او په مدینه منوره کې دفن شو. نو قافله راله مکې ته، نو چې مکې ته سین قافله راله، نو را د قوم ته الوې چې دغه ته هغه هاشم خو وفات شو. ولې؟ بس ناجوړه شو، هلته یې ښځه وکړه او بچی هم پیدا شو، او بیا ناجوړه شو او مړ شو، هلته هم دفن کړه. نو د ده رورو د هغه نوم مطلب و، مطلب. هغه لاړ ودرېږه، وایي زه معلومات کوم چې دا خبر رښتیا ده او که دروغ ده، هسې نه دې قافلې والا چې ته وجلې نه په لاره. نو دې لاړ مدینې منورې ته، دا مطلب نه دې هاشم دارور. نو چې هلته لاړ او هلته معلومات واغېشتل، نو خبره ټیک وه. خلکو ورته وایي چې بالکل بیمار شو، او ستاسو د قافلې خلکو یې د تیمارداري وکړه، د بیمارۍ علاج او خدمت یې والا وکړه، خو بس تقدیر کې پوره وه، نو مړ شو. او مونږ دلته خښ کړی دی قبر یې وته وخو، وی څوک دی وی دغه ماشوم بچی دی. ښځه را ښځه خو بس چې هغه مړ شو، بس پردی شوه کنه، عدت نه پس ښځه خو لاړه، پردی شوه. او دغه یو ماشوم بچی دی، او د ده نوم شیبه دی. نو د عربو دستور بده و چې ښځې به خاوند مړ شو، نو بل خاوند به یې کوه، او بچی به د ښځې نه کېده،
بچے با دا پلار دا قوم کے دا نو دے مطلب دا غا معشوم بچے چے شیبے نمو اغیزان سر پا اوخ باندے کے نو او مکی مکرمی تیرا وست چے مکی ترالل نو سفر والی و جامعی اڈیر زیادی خیرنے وے دا دم خیرنے وے دا دے مطلب او دا شیبا چے دا کم روا رہے دا حاشم بچے دا غم جامعی خیرنے وے دول پہلو تے وے نو دل چاہتا پوسکوی دا معشوم دا سر سوکتے نو دے پی شرمے دا کزویم چے دا مروا رہے وی بچے خدا سی خیرن خچن او دا سی سخا جامعی ستاسو خوڑے لوے قوم دے دا سی جامعی نو دے دا خلے نا داو خطلوی دا زمام رئی دیم رئی میں غشتے دے عبد المطولیب مطولیب دا دنمو دا حاشم درو نو دواری دا کی دا وی دا زمام غلام دے عبد غلام تا وی مرئی تا وی دا مام رئی دے نو خلقوی عبد المطولیب وی مطولیب زان سر دا مدینینا یو مرئی روستے دے عبد المطولیب نو نم دا شیبے ختم شو نم قیق پل شیبہ دے ہو پاغ نمی سوک نا پیجے دے لکہ دا حاشم نم عمر دے خلق و تا حاشم وی دا دنم شیبہ و غنمی بس خلقو کی رک شو او پا عبد المطولیب باندی مشور شو نو چی کورتے دن نکا نوی لمباو پاکے کا خشتے کا او خشتخ کلی جامعہ و تا واچو لی او بار رو وستا وی لکتا خوی دا زمان غلام دے غلام سوک دا سی ساتی وی ندا زمان دا مل رور دا حاشم بچے دے ما اسے وی چی دامی غلام دے خو عربو کی ببی اپا لقبونو خلق مشور دل نو پا عبد المطولیب باندے مشور شو نو دا حاشم دا بچینم عبد المطولیب شو دا نبی علیہ السلام چی کم خبل نکا دے دا عبد المطولیب لوی دا لوی دا لوی دا دلم خدای کمالات ورکل دا سی کمالات دل خدای ورکل چی دا حاشم کم کار و بیکاو دا حاجان و خدمت دا بارنا بچی مسافر مکی تران الداغی خدمت اون صحابه کول دیم دیر سخی او بلا سامان و تخاندانی پاتیو او خان او گڑ چیلے او دا غٹ تاجرم و پیسم ورسر اڑی روا نو لگیا دیو اقا دا پلار سسٹم چلی خو آغا سقو نشی کولے و آغی تورنیز دے دے نو جناب اس دبان دے خود احسان کئی چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راوڑی نو دا آغا نمخ کے خود باز نخیخ کارا کئی دا دا حضور پاک برکت تے لکرون ذات یو مثال در کم نور چی راخی جی دا آغی نمخ کے دا پلوشی خوریشی که نشی دا دا سبا رانا خو دروازی دا دی نور پلوشی را نور یوانی مگنٹا پس راخی جی و سبا یوانی مگنٹا مخ کرخ کارشی یو گنٹا شل منتا یو گنٹا پینزیش منتا یو یوانی مگنٹا یا پینز پاو مخ کے دل تکی اولوی شغلخ کارشی فجر کاذب بوتا وائی دا دا سبا مقدمه دا یعنی دا نور مقدمه دا چی و پس نور را روان نو بیا پا دی افق کے پا دی فضا کے پلن دا سی سپینوال خور شی فجر صادق سبا صادق چی وطوئی دام دا نور مقدمه دا نور نمخ کے رازی نو رو رو رانا خوری گی لانور نشتا او فضا رو رو رانا کی گی نو آخر اکی نور رو خیجی دارنگی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دلوی دا ہدایت نور او دا ہدایت عظیم رانا چی دنیا تا اللہ را لے گلا دا غیر مخ کی خودی دا نخ نخانی موجودون یو نخ و بل نخ اسمان کی بستوری چودل پرقا پرقی بوٹو لشپا یو ستوری نبا بکر جدا کی دا بل نبا دا رانا گانی بتلی ادی ستورو نا دا یو نخ و دے با نخ اداو چی خلقو کی لگا بہتری پیدا شوی و خلق را گون شوی یو ذل پا مکہ کی میٹنگو کا یروی دا زناگانے و بدا ملیزی آتی شویری دا دیر صد دی باپ پکار دی باز خلقوی یر ڈاکی زیادی شویری دا ڈاکی ختم پکار دی نو دا سی قسم حالات جوڑے دل رو رو چی دا غیت دا نبی علیہ السلام در اطلو تا دا غیت شارے میں نو جمیانو خبرونا ورکلل چی دا آخر زمان پیغمبر ان قریب دنیا تر اطلو والا دی کاہنانو اطلاعات ورکلل او دا پخوانو کتابونو چی کم عالمانو نو آغی اطلاعات ورکل چی دا آغا زمانه دا چی دا آخر زمانی پیغمبر دنیا تا تشریف رونو والا دی نو دا نخیم خدیخ کارکول زمارونو بیت اللہ چی کل جوڑی دا تاسو تا ما
د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام په واقع کې ویلو. نو جرهم قبیله راغلی وه او اسماعیل علیه السلام په هغې کې واده کړی. نو د اسماعیل علیه السلام اولاد خور شو په هغه جرهم قبیله کې. نو دې جرهم قبیله او د هغې منځ کې اختلافات پیدا شو. نو دا د اسماعیل علیه السلام کې څومره اولاد و دې د مکې نه وشړل، جرهم قابزین شو، او د اسماعیل علیه السلام اولاد وشړه. نو دې جرهم به ظلم کو زیاتې به کو، ځکه بیت الله له خو به خلق د بار نه راتلل، د هغې عزمت خو د خلکو پړه کې و. نو دې به په خلکو سیزونه هم ګران خرڅول او زیاتی به هم ورسره کول. نو د بار عرب پې تنګ شو. نو هغه د اسماعیل علیه السلام اولاد او د بار عرب یو ځای شو. نو په مکه باندې حمله وکړه چې دا جرهم ته وباسو. نو دې جرهم قبیلی د زمزم کوی بند کړ، وی چې دی خو په مونږ حمله کوي خو دلته به دا اوبو ته بندې کړو، دی به بیا سس کی. نو چې کم پکې په جرهم کې لوی کافر و عمر ابن حارث، نو هغه دا کوی مکمل بند کړ. او د بیت الله کې چې کم خلقو نظرونه راوړي او صدقې راوړي وي، سره زر سپین زر او هغې کې هیرې او جواهرات، دا به خلقو راوړل دی بیت الله ته. نو هغه ټول یې راواغېستل او د زمزم په کوی کې واچول، او زمزم یې بالکل اوار که بند یې کو، داسې بند کو چې نامونشان یې ولا ختم کو، د خاورې ډک کو. دې مطلب و چې دا نور عرب و د اسماعیل علیه السلام د انوسی اولاد راشي، نو دوی به دلته څه موده تېره کړي، زمزم خو ته مونږ بند کو، نو اوبه خو دلته شتره، نو بیا به ځي، نو مونږ به بیا راشو، دا خپل کوی به بیا کوله وکړو. لکه دې وطن نه چې هندوان تلل، نو که ستا زوقیه ډېر هندوانو خپل مالونه نان سره وتختل، او چا دلته کې خخ کړل او لاړل، دقه چلې و که زمزم یې بند کړ او لاړل. بهر کیف بنی اسماعیل علیه السلام اولاد او نور عرب په مکه مکرمه کې اوسېدل، او نور کویانې ځان له چته پیدا کړي، اوبه به د ډنډونو د بارانونو سکلې لکه په دې تیرو په دې علاقو کې چې کمی صفه اوبه ورته نه وي. نو دې عبدالمطلب نه الله دا کار اغېشته. نو دې د شپې ودو، نو خوب یې ولید، نو په خوب کې ورته د الله له طرف نه حکم کیږي چې دا د زمزم کویو کنه وه. نو جه چې را پاسید، خدایا دا زمزم کوی کم ځای دی، زه کم ځای وکنم؟ وته خو پته وه چې دلته د زمزم یو کوی دی، تاریخي وته معلوم و، ځای نه دی معلوم چې کم ځای دی. نو په سبا شپې بیا خوب ولید، وی د زمزم دا کوی وکنه وه. چې را پاسید بیا قوم سره سلا وکړه، وی ما ته خو بیا په خوب کې څوک وی چې زمزم کوی وکنه وه، او زمزم خو مشوره چی نه و، مشوره کوی دینه خو ځای روکتې، پته وته نه لګي دا کم دی وکنه. خلکو یې سه ګډوډ خوب دی لیدل. نو په درېمه شپه بیا خوب ولید، نو بیا وته د الله له طرف نه حکم کیږي چې دا کوی د فرشتې په ذریعه چې دا کوی دی وکنه وه. نو دې وته په خوب کې وی چې زه کم دی وکنم، ما ته ځای وخایا. نو دوه بوتان یې ورته یاد کړل، ویل یې دوه بوتانو په مینځ کې یو ځای دی، او وی چې کم ځای قارغه مخوکه سبا ښکته کړي، نو دقه ځای دی. نو دې زر راغی، او یو زوی او حارس هغې ځان سره راوست، ای بچی راشه اندازه لګوه چې قارغه به کم ځای ټونګوی. نو عمده هغې دواړو بوتانو په مینځ کې قارغه ټونګه ووالی، او قارغه د بر نه راغی او کېناست او ټونګې وواله، او بیا والوت. به دی زر لاړل هغه ځای کې نه هوا چول. دی عبدالمطلب او دی زوی حارث کدی شروع کړه د مکې خلکو مخالفت وکړه، وی نه نه دا بیت الله خو د ټولو د شریکې ځای دی، او ته څنګه دلته کودی کې، او مونږ ته جومات خرابې، دا خو زمونږ د مانځه او د عبادت ځای دی. دوی ګوره ما ته خوب کې درې ځلې ویلې شوي دي، وی نه ستا خوب له څه دلیل نشته. ده به خو راته راځی خوړې، زما یقین دی چې دا ځای دغه د زمزم دی، او دا خلک ما ته تاوان رسی. نو خدای چې ما ته څوکم د عبادت په دې لار کې تاوان رسی، نو خدای ته په مرضونو اخته کې دا خوب ویلی. هغه دعا خلق واورېده، او اعلان یې موکړه، ما د خدای نه سوال کړی دی چې څوکم دا رواني ما ته کوي، نو خدای به په مرض او بیماری راولي. نو بیا خلق منی شو. نو دی او زوی دی خو مدد و سره چانه کو. نو دی او زوی دی حارس لگیا دی لگیا دی کودی کئی. نو چی او فرد و کودی اعلان دی اکلالا، نو پکی دا بیت الله شریف اغا خزانه رووت دی.
پیسے پکی رہا ہوا تھے, سرم پکی رہا ہوا تھا, سپینم پکی رہا ہوا تھا, اور داغ زمانے چی کم جواہرات کان ام پکی رہا ہوا تھا, اخو بدا پیسو روپے نے بھی دے کاغذوں ڈبلی روپے بوے چی نور ایک کو دے کولا نور سیزون ام پکی رہا ہوا تھا. بس خوشحال شو چی خلقو قتل خلق ام پوئی شو چی واقعی اگا زمزم خدا ٹک تے دے سری سر خواسی منگ ظلم کاؤ بیا و تخلقی منگ دا سر مدد کوئی نو تو ما سر مدد نہ کوئی موس پرے دے نو چی لگ لان دے لان آلان کی مکہ کی اوبا کم دی او چی اوبا پا کی پدی نن سبا پا مشینانو روی او رو باسی ما نو درے سوا سلور سوا پوٹا کی لان دی اوبا دی اغم ترخی اوبا دی نو چی او سو پوٹا نور او کاناو نو خشتخ کل اوبا پا کی رو ہوا دے نو چی لگ نورم او کاناو نو چی نو نورم جو شوا او چی بیو چا تکلی ویس کلی نو آغا خواگی اعلا مزیدار زمزم او بای نو دا زمزم دا کوی دا کنستلو توفیق پروردگار دا رسول اللہ مبارک نکل عبد المطلب لور دا لوی کار خیر خدای دا دن آوازشتا یعنی پارا با که خونور دا دنیا خلق مالدارانم پکی دا دینا دا علاوو او اخیارانم پکیو او دا قومیت خاوندانم پکیو لیکن دا کار رب العالمین دا حضور پاک دا خاندان ناغشتا نو دا زمزم کوی او کنو خمد ادار او خشتا نو صفا و براواتی نو دا خلق و پذلکی را دا عقیدت پیدا شو علاکا واقعی دا خودیر پاک خاندان دی آشم سونا خسر و پاکو او دی بیا سنگ پاک انسان دی و مبارک انسان دی او نن خوچی چالا سوک دوڑے ورکی نو اسی مسلمی نی چه کم سلی چالا سشی ورکی دا خلق و سرمی نی نو دا بمدا چلکاو ها جاو لبے دوڑے ورکو مسافر لبے دوڑے ورکو لا او اوبی والا را پیدا کرے او بخوب نن سبا لوی نعمت دی لوی نعمت دا اوبونا بل کم دی لوی سیز دی اوبا اوبا چی نی سبکے دا دا گرون دا منگ دا وطن خلق دا دندون او بس کی باران چوشن آغا پا یو جوول کی راج مشیب یو لوی حانس کے ناغی کس پی متیا دی کی او خرم پکی کئی او مجبوری دا ادا سمسوکے پکی و دا چنجی پکی وی او بیا پا منگو کی تی اوبا چای او اغا اوبو بانده کپڑا چولی چای چنجی پکی لانده نزی دا غریبانانو دا غدسکو بل انتظام نی دا قصی دا مکی دا خلکو دا اوبو انتظام نو خشتخ کلی ما دی دار زمزم اوبا او دا زمزم اوبا سونا برکتی و قیمتی اوبا دی دا ردی دا برکت نخده را پیدا کلی نو باس قبضم پی دا دیو لگی دا دا حضور پاک دا خاندان دا عبد المطلب ویو بزا منگ دی خرصو بینا مفتو کیس کے خو انتظام بزا منگ دی بورقا بولا زاخلم رسے بولا زاخلم دا روخکو بندو بس پی زمون گئی تاسو با گوتے نوارونے گیر چا پیرے تی سبیلو نا جوڑ کل او دا دو دا دا اولاد بلگی او دا عبد المطلب او او با بیرستلے او اغا بے پا سبیلونو کیا چولے و خلقو با کورونو تا مولا جو پخکل و امسکلے نو دے سرے دا خلقو پا نظر کی نور میزد زیاد شد خدای والا سوال کرے و خدای تا ای پروردگار مالا گن زامن را کے نو دا مختلف و خضو نخض گنے بے لس زامن والا خدای پاک ورد یو زوے دقو دقا حارس بل زوے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ دے بل زوے حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ دے او بل زوی دا نبی علیہ السلام مبارک محترم والد عبداللہ دے دے بل زوی دے بل زوی ابو لہبو بل زوی ابو طالب دے او سنور گن زامنو لس بچیے پورشو دے ان منخت کڑے وقت اللہ وی کمال دے لس زامن راک لس نو یو با پاکستا پنو ملالو دا غزمانے کی اور رواجون اس ہمانا اللہ لوم با نو چه لسم زوی پیدا شو نو زشپی خوب بولید خوب که وطا سوک حکم که چه نظر دی پورا که نظر پورا که اوفی به نظری نظر پورا که نو دی خوب پوی شو و چه سار پاسی دیو گره لال که خیرات دی که پا دوی مشبه بی خوب بولید به نظر دی پورا که منختا نو چه پاسی دنو غوی لال اکلا او غی خیرات که پتولو خلقوی گو خواه خواه نو پا دریمش پی بیا خوب بولید که نظر دی پورا که نو یو اوخی راوستا غیلال که پا خلقی اخوان نو پا سلورمش پی بیا خوب بولید که نظر دی پورا که نو خلقو تیوی چید سوکم دی سر سوکم
نو تا سم نخت کړي و وی ما دا کړي و چې زبا پر خپل بچو کې ولا علم چې لس خدای را کی نو په خوانو نخلاسي گزبدا چل کې وی کم یو پکې لال کم لس والا بچی ځان تکې نو فیصله پدې شو قران دازي به پکيو نو چې قران دازي پکيو کلا نو قره دا نبی علیہ السلام دا محترم والد دا عبداللہ پسر رو خد نو دا دخوین دے وی اگوی چغ جول اکلے وی نا دے بنا لالے دکا دی دقا یو کسو نور بدو دو دا یو یو مورو دے دا مورنا یو کسو دے بنا لالے نو عبداللہ مدر بہادر فین دو تے نبچے دا خود ما دا پار دیر لوی زد تے یہ دا خود پنم زالال شا دا غالب بستے عبداللہ دیر خشتا و خکولے تردی هدف پوری بعض علماء لکی دمر خشتا و خکولے چی دو سو جینکے پا مکم مکر رو کی پدمینے وی یو ویزب او سر نکا کم بل ویزب او سر نکا کم بل ویزب او سر نکا کم دو سو جینکے پی شیخانے وی دمر خوبصورتا ہوں او خشتا و خکولے چی خودے دا پیغمبر علیہ السلام دا پلاروالے دا پار منتخب کلین و خکولے بولی نی خشتا و مزیدہ نو دا مکی خلکم چگ جوڑ اکڑے و حجوم جوڑ کو وینا دا لک پنا لالے کل انسان سر او چی شریف انسانی نو دا خلکو مینا و محبت می دا مکی دا خلکو سر بی انتہا مینا و نو دا مشوراو کا چیز سو کم نو یا اخیار سر او مغیرے نمو اگر آگے او دی عبد المطلب تے ہوئے وی زرط یا چل خی وی دا سے اکا چی پدی مکہ کی اکا ہے ندا دا پخوانو کتابونو عالم دا اغی سر مشورہ اوکار نو دیلار عبد المطلب اغی سر مشورہ اوکار نو اغی تی تپوسو کو وی تاسو که دیت سمر دی چی سو پا خطا سری ملکی او دا اغی دیت ورکی وی لسو خان وی دا سیو کا چی تیو چلو کا لسو خان راولا نو پا دی زویدی و فاغبا دی قرآن دازی واچوا نو که قرآن دازی پا لسو خان رو خطنا بالال کے اکا پزوی دی رو خطا نو نورو سر اللہ سیاتا وا دا چلکا وا نو اخیرہ کی با دی مسئلہ حل شی دوی دا خواہ سانا خبرت مالدار خوڑے رو لسو خانی راوستل دنیا تماشی لرال تول خلق تماشی تا ولان نو لسو خانی یو خواہ سملوڑ او دا عبداللہ بلزے کینو او قرآن دازی پی وشتا نو دا عبداللہ پسر رو خطا او خو بچ نو بے او خان شلک لد نو بیا قرآن دازی ویشتا بیا دا عبداللہ پسر رو خطا نو بیا او خان دیر شکل نو بیا قرآن دازی ویشتا بیا دا عبداللہ پسر رو خطا نو لس لس ازیاتو لخان سلو تو رسول سلو خان دی دنیا تماشی تا دا مکی خلق و دا باندور آغلی دی والار دی چی سبا کی گی یو خوا سلو خان بل خوا دا حضور پاک باب والد محترم عبداللہ نو چی پدی سلو خانو کیو پدی قرآن دازی و خطا او والا نو پو خانو رو خطا نو خلقو شور جوڑ کو او دا خوشحالینا دیرو خلقو پکیو جلل دا خوشحالینا او دیر زیادہ خوشحالیو شو چی شکر دی عبداللہ بچ اگا سلو خان دا ٹولا لال کلر او سلوالو خانی دا مکی پا خلقو او دا باندو پا خلقو خوالل تاسو اندازہ لگی چی سلو خان بسو نہ جوڑے گی نن سبا خلق پواده که چه زگدوه می خیلالی که نطول دنیا سی پت کئی او چه سلو خان الالی که دا غیر مسوم رسیدو نجوڑی گی یو ذل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستو حضرت معاویه رضی اللہ عنہ رضی حدیث راوی دی نیو باندیسی را غی نو باندیسیان خوبا دا آداب و نپورا خبر نو نو حضور پاک لے آواز ورکاو ویبن الزبیحین اے دا دوو علال شوزویا نو رسول اللہ مبارک او خندل مسکے شو پا دے خبر خوشحال شو نو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ دیتا پوس کئی ویدہ اللہ رسول دا تا تا ابن الزبیحین چی دو یوتا پی خوشحال شوی تا دے سا مطلب وی آو دا دا اغی دوو کسانو زویم نو سیم چی کم دا خودے پنم علالے دو تا تیار شوی یاو نکمی حضرت اسماعیل علیہ السلام اغم دا علالی دو تا تیارو او تلل شویو او خودے بچ کو دا اغم پیوست کی گڑا لال شو او بل دا ما پلار عبداللہ اغم علالی دو تا تیار شویو او سل او خان
داغ په بچ کې دلو کې ذبح شو او خدای پاک هغه ور سره بچ کړ. نو په دې به نبی علیه السلام خوشاله دو فخر به کو. لوی خبره ده بچ شو دی. دا د عبد المطلب یو غمو او لال ختم شو. دې زمانه کې د رسول الله مبارک دراتلو نه مخکې یو بله غټه پیښه وشو. هغه پیښه دا وه چې په یمن کې یو گورنر نومې ابرهه و، د یمن والی و گورنر، او دې د هرقل لاندې و، بلکې د حبشې د بادشاه لاندې و. د حبشې هرقل خو د روم باچا و، د حبشې د بادشاه لاندې و. نو دوی دا فیصله وکړه چې د بیت الله مقابله کې مونږ یو بل کور جوړو. نو په یمن کې یو بل کور جوړ کړ او هغې لی کعبه نوم کېښود او خلقو ته وی هغه مکې ته مه ځئ، هغې کعبې ته دلته راځئ، دلته عبادت کوئ. دې کې خو ډېر لویه زرې مبادله کېږي او بلا پیسې را جمع کېږي. که اوس مکې ته چې خلک ځي، د مکې د خلکو سیزونه خرڅېږي، د هغوی تجارتونه کېږي، د هغوی کورونه خلک په کرې باندې نیسي، بلا پیسه خلک دلته نه یوسي او په مکه کې پرېږدي. نو دا لویه فایده ده. نو هغه وی چې دا به بازارونه لګي، مونږ ته به فایده وي. نو بس هلته کور جوړ کړه بیت الله. مونږ زه ورته بیت الله مونږ ته اسي تعبیر کوو، کعبه به ورته وی وی دا دلته کې جوړوم د مکې په مقابله کې، او خلکو ته دلته راځي عبادت، له حج عمرې دلته راځي. هغه جناب چې هغه شیه جوړ کړه، نو په عربو بدو لګېدل چې ښځه مونږ د کعبې مقابله کې د کعبه جوړه کړه. نو دې نه یو څو کسان لاړل، نو هغوی ورننوتلل د شپې او په کعبه کې ورته لوی اودس ماتې وکړ. چې لوی اودس ماتې وکړه، او بلکې خوا کې بیا دوی پاتې کېدل یو قافله د عربو. نو هغوی هلته کې اور په بلو، نو هغې نه څه شغله لاړه هغه کعبې له د هغوی، نو هغه هم پرې وسوځېده. هغه ابرهه گورنر غوسه شو، وایي خا دی عربو زمونږ کعبه وسوځوله، اله به ډوډۍ خورم، اله به صبرېږم چې تر څو مې د دې کعبه نه روانه کړې. لوی لښکر یې را روان کړ، د اتیانو لښکر، دولس اتیانو څوک زیاته میادی، دا لښکر یې را روان کړ او ډېر لوی دنیا ځان سره را روانه کړه، او د بیت الله د روانولو په غرض را روان شو. خلق چې په پلاره به دا لښکر لیده، نو دې خو جوش کې مو، نو عرب یریدل. نو د طوایف په علاقه راغی، نو طوایف خلکو ته وی ماته د مکې لاره ښایې، کوم ځای دی د عربو بیت الله شابه ښایې راته. نو هغې ورته ځان پټ کړو. یو سړی ابو رغال په بخاري شریف کې یو اشاره مولا راځي، هغې ورته وخوې صاحب د ابو رغال به راسره لاړ شي، هغه تیار شو زرته لاره ښې. نو چې هغه سنګ راولید ابو رغال، نو هغه په لاره کې خدای مردار کړ. د یو ناګهانی کاڼی پرې راغی، مردار شو. بخاری کې راځي، اوس هم د عربو دا رواج دی چې په هغه لاره څوک ځي، نو په قبر باندې کاڼی وړي. نو دوی چې راغلل، په ډېر جوش کې را روان دي، د طوایف نه راکوز شو. نو دې ابرهه اعلان وکړ، وی د عربو د مکې د خلکو چې څومره ګډې چیلې څاروي وینې، نو هغه رانیسه، ابا زمون غنیمتی، او که کم غلام عمرایی په ګوتو درغې نو هم رانیسی، ابا زم غلام عمرایی. نو لومبی اوښان چې په ګوتو ورل، دوه سوه اوښان، دا د نبی علیه السلام د تره د عبدالمطلب په ګوتو ورل، هغې قبضه کړه. دلته عبدالمطلب خو مشر و د مکې د خلکو، نو دوی ټول دته راغون شو. ورته وی باباجي څوک و؟ دا خو لوی لښکر را روان، او ستا دوه سوه اوښان هم خبر شو، غلام تېره وتښتېد، بیا دوه سوه اوښان دې ونیول. او د نورو خلکو چې څه په ګوتو وردي نیسي، یو اتیا دي، یو لوی لښکر، او ځان سره بلا سامان د بیت الله د نړولو را روان کړی. عبدالمطلب ډېر هوښیار و، هغه وی داسې کار دی چې زه ورځم او زه د سره ملاقات کوم، بیا به خبرې کوم. نو عبدالمطلب نیغ ورغی، چې ورغی د له خدای یو وجاهت ورکړ، مخوریزو خشته و ښکلې. نو ابرهه دغه ځای کې اوس په خپل تخت ناست دی، یو ځای کې قیام کوي، دمه کوي، چې دې عبدالمطلب ته وکتل، نو داغه پرله کې عظمت پیدا شو. خو دا مبارک بابا، دا ښکلې خشته وجود، او دا خشته مخ، او دا خشته شکل،
دالا سوک تے نچی ورنیز دیشو خلق و توی سیب دادا عرب و مشر دی اوخو دل خوزا متاثر شو نو دا ابراہ بدماشو لوی گورنرو او دا خپل تخت نراکوس شو او دا تے سرخ کتا کستلی مشی و سر او او زان سر اوچت که خپل تختا وی بابا سنگ را گلی وی زما دو سو خان تانی بولی دی اغیب پس را گلی اوخو ابراہو تے بابا او خیار نی ما خوی تدیر جاتو خیاری ما خو چی تولی دی پلک مستا ریل وی قدر پیدا شو او ما فیصله او کلکت ما تاوی چی دا بیت اللہ مروانوا نو زبستا دا خبر منم واپس پزم نو دا خدای دا کور دا بیت اللہ یعنی دا خپل بیت اللہ دا کعبی غگ نکیو او خان غوالی دا خود ساده نی او تسوی ویده دا او خان و مالکی او اللہ دا بیت اللہ مالک دی ما لخپل او خان را کده دا غی مالکی او دا بیت اللہ مالک اللہ دا کعبی اپیش او کاری پیش گیروانه ولو کارس ورزرکی او خانه ولو ورکل چراغی خلق و تیویدا سی مربانیو که دیلوی لخ کرده او طاقتی نشه لرلی مکه و تخالی که او خپل سامانو نبارو باسه دی براشی بیت الله بروان که مونگو بیاجو ایس خبرانو دی جب و سره نشو کول او ای امکان دیده اللہ نومید لرم چه خود پاک ده بیت الله حفاظت ده او خیر مکه خالی که دا مکه خلق بارو و تل نورو قبیلو تا و باندو تا لالل او مکه و تا خالی کلا او دا ابراها چه دا لخکر سر را روانو چه که مشر اتیو دا غنو محمود و محمود دی سارو لبیم نمونه اخو دل لگو چه خلق چرگانو سپول نمونه اک دی اغا اتیو چه سنگ را غنو اغا مخکه نتا که ناست نو دی وحا نتا نو چه بیا اوچت که مخی ولد داسه کنو التا روان شو چه بیا ولدی بیت اللہ تا مخ بیا نراتا چی بل طرف تا بیویل مخکا و خوابتا و دی خوابتا رات رب العالمین دا جدید دریاد دا طرف نا دا تو تکر و پشانتی بابیل و عالم آرغان نو چت کرد ار یو سر دری کانیو یو پا مخوکا کی یو پا یو پنجکی یو بل پا بل پنجکی او برا رالل او حمله او کرد ابراها پا لخ کر او یو یو کانی براویشتا او دا انسان پا دا سر کی بنا نواتی دا او پا خیطا کی بیتا و لاندی باتی پریواتی تول مردار شو علم تر کیف فعل ربکا بی اصحاب الفیل علم یجعل کیدهم فی تدلیل ورسل علیهم تیرن ابابیل ترمیهم بحجارت من سجیل فجعلهم کعصف مأکول پا قطقانی ویشتل سجیل دا قطقانی جو تبنگوائیو دا دا گوٹو نیجا دی قطقانو کنا نو دا پورا بندخو گئی نو پورا دا غزینه پی درون عملی اکڑی او پی دریو پی یو قار یو تو تکری با دری درون عملی کولی او دری کسان بی مردارول نو چی دی با سورو دی با مردار شو او لان دینا بساروی مردار شو تول خود پاک مردار کلن او دی بچ شو پا کداب رہا دیو تختی دا دسر اللہ سو کلل دی داسی شو چی پا دا خود پاک ننکی دانی رو خطی نو پا نیم لارا کی دا ساروی نپریوت کس شو او داسی سپیر شو چی اندامون توٹے توٹے دیو بل نجودا شو داسی مرگ باندی خود مردار دا دا نبی علیہ السلام دا ولادت مبارک نا پنزوس روزی مخ کی دا واقع پی غشوی دا سو پچ پن دینی آدی سو کی کاؤن دینی آدی او سو پچاس دینی آدی دا اول لسما دا دا غو دا سفر دا محرم و اول لسما دا محرم که دا لخکر اللہ حلاک نو اول لسما که دیار لسور دا غم یاش کی دی او ورپسی یوم یاش بلا دا چا دا دا سفر یوم یاش دا محرم اول لسما و دا سفر او بیا او پسی ربی ولا ولی نو سوک دا سفر میاش دی یو کم دیر فی سابی نو اتم ربی ولول دا نبی علیہ السلام دا پیدائش مبارک روز یادی او سوک دا سفر یا دیر شما یادی نو دا پیدائش رو دی نحم دا ربی ولول یادی نو دا دا اصحاب الفیل دا اتیان و لخکر چه اللہ حلاک آغا زیتا وادی محسر وی دا دا مزدلفه و دا منا پا منسکی و زیده نبی علیہ السلام فرمایی کنا ویجی تاسو حق پا دیلار زی نو دا غزی که تیز زی ادریگی ما
نو هغه ځای کې اوسم چې حاجیان راځي لږ غوندې ځای دی، نو هلته کې لږ په تلواره د هغه ځای نه تیریږي. او یو صحابي وی ما حضور پاک ولیده چې په دغه علاقه تیریده، نو سر مبارک یې ښکته کړ او په تیزۍ تېرېده. دا د حضور پاک د پیدایش مبارک نه مخکې بعضې واقعات مې درته وویل. نور انشاءالله که څه د دې متعلق څه غټ غټ واقعات وي هغه به درته انشاءالله آینده جمعه کې ویل. ربیع الاول د حضور پاک د ولادت او د پیدایش میاشت ده. نو دې کې به موږ څه کوو؟ موږ به هغه کارونه کوو چې موږ ته صحابو څه کړي دي او یا نبی علیه السلام مبارک موږ ته څه ویلي دي، د ځانه او پکې قصې پسې نه کوو. دې کې موږ به دا یو خو د حضور پاک په پیدایش د خوشحالۍ اظهار کول، دا خو د مسلمان د مسلمانۍ نښه ده. دې کې خو نو څه شک او شبهه نشته. ښه دا ده چې تاسو صدقه وکړئ او ثواب یې نبی علیه السلام ته وبخښئ، درود شریف زیاته وایئ او تلاوت وکړئ. دا د میاشتې سره تخصیص نه لري، هره میاشت کې تاسو دا کارونه کولی شئ، خو د دې میاشتې یو مناسبت خو شته. درود شریف پکې ډېر وایئ، تلاوت پکې کوئ، نفلونه کوئ، صدقې کوئ او د هغې ثواب نبی علیه السلام ته بخښئ، او خپلو بچو ته د پیغمبر علیه السلام اخلاق بیانوئ. سکول استادانو لپکار دی او د سکول مشرانو لپکار دی چې خپلو ماشومانو ته د سیرت پروګرامونه وکړي او د وړو ته په کلاسونو کې او په سکولونو کې او په کالجونو کې د نبی علیه السلام مبارک اخلاق وښایي چې داسې اخلاق وو او داسې د هغوی کردار وو، داسې عقیده وه، داسې اعمال وو چې خلک د نبی علیه السلام په نقش قدم باندې روان شي. د خپل ښکلي پیغمبر دا حالاتو نه ځان خبرول پکار دي. زمونږ دا تعلیم یافته طبقه خلک بر ډېر ناخبره دي. دا انپل لا بیا هم ګزاره کړي د جمعې په بیان کې د ملا صاحب نه واوري یا په جنازه کې د ملا صاحب نه واوري، لیکن دا کم تعلیم یافته طبقه هغه خو د بل نه اورېدل لویه اوخو زه به بل نه اوس تپوس کوم یا بل ته به کښېنم، بعضې پکې مونځ هم نه راځي، تقریر هم نه راځي، نو هغې ناخبره پاتې. ما یو خپله حضرت زمون شیخ شهید مولانا حسن جان رحمه الله هغه په خپله دا واقع بیانولو مدینه منوره کې یو وکیل و د دې زارې د علاقې، وی ما سره کېناسته نو ایمان یې تپوس وکړو د کوم ځای مې چې در چار سدې دلته څه کې وی مې په دې جامع کې سبق ویم، وی ما ته وایي چې خلک سپومې ته وختل او تاسو هغه زاړه یادوئ. وی ما ورته وایي چې کاکاجي هغه سپومې مې تا ته پرېښېدا هغې ته ته کېږه زه د خپل پیغمبر زړو پسې راغلی. وی بیا ما ته وایي چې برخوردار یې او تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی و د قال او بار اطلاع وکیل مونږ دا ورته پته چې اکبر کله تیر شوی د نبی علیه السلام او وی چې د لاهور په د بی جرنالیزم په پرچه کې بی انر به و غالبا ایک یو سوال راغلی و او علاکانو چې هغه سټوډنټانو سوال حل کړی و نو بیا اخباراتو پې تبصرې کړی وې هبه اوټ شوي و بیا چېرته غالبا نو چې نبی علیه السلام باندې یو نوټ ولیکې نو چا پکې دا لیکلي چې په کشمیر کې پیدا شوی، چا پکې دا لیکلي وو چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کولنۍ کې پیدا شوی او بیا لال آکسفورډ یونیورسټی نه اعلی تعلیم حاصل کړ، چاوی په مکه مکرمه کې یو زمیندار کورنۍ کې پیدا. الله د خپل پیغمبر هغه پیغمبر چې زمونږ دا مسلمانی دا هغه د برکت نه ده، زمونږ دا ګیرې او زمونږ دا منځ او زمونږ دا روژه او زکات او دا هدایت دا د هغې مبارک د برکت نه دي، داسې ده که نه ده؟ او مونږ د هغه د صفات امید هم ساتو او د هغه د تاریخ نه نه یو خبر چې مونږ ته مل قوم هغه دی چې د خپلو مشرانو تاریخ شاته وغورځئ، جم دې قوم هغه دی چې د خپل مشر تاریخ محفوظ پرېږدي، نو د خپلو دیني مشرانو او روحاني مشرانو تاریخ جم دې ساتل پکار دی. دوکې رب العالمین مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړو، اله العالمین د هغې اتباع زمونږ نصیب کړي، د هغې د سنت او تابعداري زمونږ نصیب کړي، او خدایه محض په قصو نه چې مخکې د هغې واقعات بیانو نه د هغې واقعاتو چې کوم مقاصد دي خدای هغه مقاصد ته مونږ ته نصیب وګرځونه کړي. پروردګاره څومره مسلمانان چې بیماران دي
کورونو کی اسپتالونو کی تو شفا ورکی خدای چی سوک قرض داران دی قرضونو اخلاص کی اللہ باز دوستان اگی پا ٹنشنو پریشانو کی مبتلا دی خدای اگر ٹنشنو پریشانے ہوتا پا خیر و پا خوشحالے بدل کی بای دوستان وفات شیو دی دیار خان جیسے وفات شیو او تم دو کے چی اللہ بخی او زمون یو بل مرگر دی دی کار خان پی خور بورنا مرکل اکل رازی صد اللہ موری سیب داغر نکو وفات شیو اللہ دی مغفرت نصیب کی دوائی غختے و پخپلا ما تدو گیم او زمون ندلتا کی خط کی داغا ادریس والد سے مختار لالا وفات شیو فقیر گل غزگی وفات شیو خدا دے ٹولو بخی تا ٹولو دے اللہ مغفرت نصیب کی او مردگان خدا ٹولو بخی او زمون دے ہدایت زندگی نصیب کی او زمون دے جمعات کی مدا چی کم کار پاتے رے دعاو کے لگون دے بازی کار او تاو سمان مخ کے بیلیو چی مون پکی لگ قرضداری ہم یو نو کسو کم میربانی کئی پکی لگ تعاون مکے سیمٹو مونگ تا ضرورت تے وزا پلستر دا پارا پورا سیمٹو ضرورت تے نو دعاو کے چی دا کارم پا خیر تکمیل تا ورسائی او چاچے پکی تعاون کر دے دا مالیا دا بدن اللہ غیلہ جنون ورکی آخر وقت پکی دا کلمہ نصیب پکی لا الہ الا اللہ محمد